او د ارکشی والا تخو زم خلق اکثر ډیر د غن کی خود دی اندرونی جون چکم دی هغه مونږ د دی اکاسی کړي د پدې فلم کې راغلی دا ټول د خوازې دا فلم ضرور یو غریب تاسو ته زم د ناتا خپل رشک کی دی پښتو فلم انډستری خو په خزې باندې ولاړه ده او دا ګورنمنت توجه نشته دا دلته کې زمونږ چې کوم خلک دین تنقید برای تنقید کوي تنقید برای اصلاح نه کوي خیبر پختونخوا کې ډېر کم شوټینګونه کیږي په پنجاب کې زیات کیږي دا وجه څه کیږي نو بس دلته کې زمونږ پختونخوا کې زمونږ د ګورنمنت طرف نه دی خاص توجه نشته مونږ چې یو شوټینګ کوو نو مونږ 15 ورځې مخکې پرمیشن پدې کړو پرمیشن بیا پرمیشن پسې ګرځو بیا کله څه دلته چرته مونږ شو کوو دا غي دومره پرابلم چې یو میاش مخکې پرمیشن خو زما مرګ دی جون تپریږي دیا جون تپریږي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم کتونکو کاشف عارف یم په خبر کې موجود یم را سره خوا کې د پښتو فلمونو یو نوموړی شخصیت شاهد خان سے ناس ته د دې شخصیت نه به هم تاسو واقف یی سر ټول ناول خو تاسو ډیر زیات مننه او اداراته وی چې کم نن تاسو د نوی فلم تاسو راتلونکو فلم چې کم دی رکشي والا دا غي پاړه تاسو پریس کانفرنس کو نو دغه فلم پاړه زموږ کتونکو ته لګوي نو رکشي والا خو یو ډیر خو فلم جوړ شوی دی ډیر کہانی دا ډیر مکالمی دی بل د دې ډایرکشن کې چې ارشد خان کم کړی دی نو زما خیال دی اسونه فلم نه جوړ شوی دی او جوړیږي نو دا دی کې یو منفرد فلم دی نو زما چې څومره خیال دی نو دا یو ډیر بهترین فلم جوړ شوی دی دې کې سینټیمنټس دې کې اکشن دې کې غانې د دې ډراما نو هر لحاظ سره دا یو بهترین فلم جوړ شوی دی او زما ټول مینوالو ته خاص دی چې راشي او دا فلم خو په ګڼ تعداد وګوري دا فلم به لګي په دې 8 تاریخ باندې 8 دسمبر باندې ارشد سلیما کې دا ډېر بهترین فلم جوړ شوی دی کومنګ ګورو د رکشي والا جون پام دغه کې مغې ته خو ډېر زیات چیلنجز وی ډېر زیات مسلې وی نو آیا دغه ټولې مسلې په دې فلم کې تاسو را دغه کړي کنه اکسپن کړي تقریبا زمونږ چې کوشش دا نو مونږ وی چې زمونږ د رکشي والا زمونږ د مزدور چې کم د کور پرابلم دی زاغه دا بازار کمې پرابلم دی زاغه په بازارونو کې کم دا پرچو دا سنمې دی د پولیس د لاسه یې تکې پرابلم نو هغه پرابلم تقریبا موږ کوشش کړی دی چې په دې فلم کې موږ خلکو ته وښیو او د ارکشی والا تخو زمو خلک اکثر ډیر دغه نه کوي خو د دې اندرونی جون چې کم دی هغه موږ د دې عکاسی کړی دی او په دې فلم کې راغلی دا ټول د خوازې دا فلم ضرور وګورئ څه ګڼي د پښتو فلم انډستری په کم ځای باندې ولاړه ده پښتو فلم انډستری خو په خزې باندې ولاړه ده او دا ګورنمنت توجه نشته دا دلته کې زمونږ چې کوم خلک دین تنقید برای تنقید کوي تنقید برای اصلاح نه کوي نو پښتو فلم په نورو ژبو کې چې څومره فلمونه ټول بند شوي دي صرف پښتو فلم په پاکستان کې جوړیږي نو دا دې لپاره جوړیږي چې خلک یې ګوري او خلک ورله ښه شوق ته راځي نو موږ ورله ښه فلم جوړو نو ښه فلم جوړیږي خلک یې ښه شوق سره ګوري نو ښه فلمونه جوړیږي لګیا دی او دا دې ستاسو مخامخ دي ارسه تاسو چې شوټینګ کوئ د فلم نو په دې کې تاسو څه څه مشکلات وي تاسو موږ ګورو خیبر پختونخوا کې ډېر کم شوټینګونه کیږي په پنجاب کې زیات کیږي دا وجه څه کیږي نو بس دلته کې زمونږ پختونخوا کې زمونږ د ګورنمنت طرف نه دی خاص توجه نشته مونږ چې یو شوټینګ کوو نو مونږ 15 ورځې مخکې پرمیشن پدې کړو پرمیشن بیا پرمیشن پسې ګرځو بیا کله څه دلته چرته مونږ شو کوو دا غي دومره پرابلم چې یو میاش مخکې پرمیشن او د پاکستان چې څومره ادارې ټولې پکې نه وایي نو مونږ ځین کار نه کوي چې مونږ کم طرف ته لاړ شو نو دې طرف ته توجه پکار ده چې دې فلم ته دې هنرمندانو ته یو داسې پلیټ فارم ورکړي یو داسې لار ورکړي چې هغه په اسانۍ خپل کارونه